د غنم رنگ د زعفرانو او ګلانو غیږي یې د یاقوتو زمردو د مرجانو غیږي خدای خودي مسلره د ښکلو نظارو په غیږي مستو درنو هیوادوالو کندهار ښار زموږ او ستاسې ګډ کور دی نو د ښار پاک ساتل د ټولو ښاریانو ګډ مسؤلیت دی د غنم رنگ د زعفرانو او ګلانو غیږي موږ نه یوازې دا چې په ټولنه کې د ښار د صفایي د پاکوالي مسؤلیت یوازې په ښاروالۍ واچو دلته رستورانټو والا دکانداران کسابان پرچون والا هر څوک خپل د دکان خپل د کور خپل د شاوخوا د هغه ساحه چې دی پکې اوسېږي د هغه د صفایي مسؤلیت هم په غاړه لري دا چې کندهار ښاروالي شپه او ورځ باندې د ښکارانو ښاریانو په خدمت کې اخته ده د شپې د ورځې خپل نه ستړېدونکي هلې ځلې کوي تر څو خپل ګران ښار یا ګران هېوادوال یا د کندهار ښاریان د هغوی د خوشحالتیا او د هغوی د ښار د سبزرتیا او پاکۍ لپاره موږ هلې ځلې وکړو او ښار پاک وساتو او کوښښ وکړو چې خپل ښار سرسبزه زرغون او پاک وساتو بدري جماليتا د کوه قاب د خپيرو بدري جماليتا مسلط نغواړو پر تابع د سر ټټي دیوا درنو ښاریانو ستاسو ټولو څخه مو غوښتنه دا ده چې د خپل کور دکان او کارځای ترڅنګ د ښار په صفایي کې د کندهار ښاروالۍ سره برخه واخلئ پغیکی مستو بلبلو د نرګسو ارغوانو غیږي د غنم رنگ د زعفرانو او ګلانو غیږي